دغه عشق دی، دا محبت دی چې د خپل یار دپاره د خپل محبوب دپاره هغه هغه ټکونه د منګور برداشت کوي. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. ګرانو کتونکو، زه به نن تاسو ته د دغه آیات شان نزول او د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه مبارک چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک سره د هجرت په موقع باندې روان شوی او د غار ثور هغه واقعه او د هغه یهودو کفارو چې کوم پلان نبی علیه الصلاة والسلام مبارک ته جوړ کړی و چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک به شهیدوو، دغه تمام به زه تاسو ته په دغه ویډیو کې بیان کړم. تاسو دغه ویډیو تر اخره پورې ګورئ، انشاءالله تاسو ته به ډېره فایده حاصله شي او د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه مبارک د محبت یو لمحه به تاسو ته معلومه شي. ګران کتونکو، چې کوم آیات ما تاسو ته وړاندې کړو د دغه چې کوم شان نزول دی تفسیر نعیمي رانقل کړی دی. کله چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه مبارک په نبی علیه الصلاة والسلام مبارک باندې ایمان راوړو، هغې نه وروستو د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک د دغه دین اسلام د دغه تبلیغ داسې پرچار شروع شو چې په مکه مکرمه کې ډیرو خلکو ایمانونه قبول کړل. خو چې کله کفارو ته پته ولګېده چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک دغه تبلیغ ډیر په تیزه سره روان دی، خلک اسلام ته داخلیږي، نو دوی په دغه مکه مکرمه کې په یو کور کې یو پلین جوړ کړو، مشورې سره وکړي چې په دغه مشورو کې شیطان ابلیس مرتد دا هم موجود وو. په دغه موجوده خلکو کې چې کوم کفار د دغه مشورې پر راجمع شوي وو، ابو جهل مشوره وکړه چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک په مونږ شهید کړو، نعوذ بالله من ذلک، نو دې د وجې نه به دغه دین اسلام دغه پرچار دا ختم شي. محترمو کتونکو، کله چې دوی دغه مشوره وکړله، په دغه مشوره دوی سره شیطان راضي شو، شیطان ورته چې بالکل دغه ښکلې مشوره ده. نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه مبارک دغه شخصیت دی چې د یو ځل حبشي طرف ته د هجرت دپاره روان شوی و، خو لیکن د دغه حبشې نه په لاره کې دی مبارک راواپس شوی و. او کله چې راواپس شو، نبی علیه الصلاة والسلام مبارک ورته وفرمایل چې موږ به هجرت کوو دواړه. نو ته مبارک د هجرت دپاره 2 اوښان په 800 درهم باندې واغستل، چې د یو نامه قصوه او د بله نامه عتبه. قصوه باندې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک هجرت وکړلو او په عتبه باندې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک چې دی هجرت کړی و. د مبارک چې کله دغه 2 اوښانې واغستلې، د مبارک د هجرت تیاری شروع کړو، ځکه چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک ورته وفرمایل چې موږ به هجرت کوو. خو لیکن بل طرف ته کفار دي، هغوی پلان جوړ کړو، کوم پلان چې دوی جوړ کړی و دغه تمام خبر چې د حضرت جبریل علیه الصلاة والسلام مبارک نبی علیه الصلاة والسلام مبارک ته راوړو، تمام خبرې ورته ورکړو. نبی علیه الصلاة والسلام مبارک د دغه تمام پلان نه خبر شو چې په کومه شپه باندې دوی د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک د حجرې مبارک نه حصار وکړو، ګیر چاپیره ترې راتاو شول. د هرې قبیلې 2 کسانو او دوی چې په اسلحه باندې ډک وو، یعنې اسلحه ورسره وه، او کتابونه لیکي چې دا مکمل 100 کسان وو. نبی علیه الصلاة والسلام مبارک حضرت علی شریف خدا رضی الله تعالی عنه مبارک په دغه حجره مبارکه کې په خپله بستره کې سملولو د خپل ځان په ځای باندې، او د مبارک باندې کتابونه لیکي چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک شین صادر واچولو چې 4 ګزه اوږد و او 2 ګزه پلن و، او نبی علیه الصلاة والسلام مبارک ورته بشارت ورکړو، زیری ورته ورکړو چې علی شریف خدا رضی الله تعالی عنه مبارکه زه تا ته دې خبرې بشارت درکوم چې دا څومره کفار دي، دا تا ته هیڅ هم نشي ویلی او تا چې دی نوکم چې نشي نقصانولی. نبی علیه الصلاة والسلام مبارک ته الہ العالمین د هجرت حکم کړی دی. بهر محاصره شروع دو، کفارو چې د هر قبیلې 2 کسانو درولي دي. نبی علیه الصلاة والسلام مبارک یو موټی خاوره راواغستله او په هغې باندې د سورې یاسین شریف یو آیات ولستلو
لکه څرنګه الہ العالمین فرمایي وجعلنا من بین ایدیهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشیناهم فهم لا یبصرون. دغه آیات مبارکې په دغه یو موټی خاوره باندې ولستلو او دی په شوف کړو او هغې نه وروستو نبي علیه صلات وسلام مبارک دغه خاوره بهر داسې وشیندله. تفسیر نعیمي لیکي چې دغه تمامه خاوره د دغه څومره کسان چې 100 واړه کسان دغه تمامو کسانو سرونو ته ورسېدله او په سترګو باندې حجابونه او پردې راغلي. مطلب دا چې نبی علیه صلات وسلام مبارک د خپل حجرې مبارک نه ووتلو او دوی مخې ته تیر شو لیکن دوی ته پته ونه لګېده. نبی علیه صلات وسلام مبارک د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه مبارک کور ته لاړو او نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک سره د خپل ملګري حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه مبارک په هجرت باندې روان شول. کله چې سحر شو دا کوم کفارو چې محاصره کړې وه دوی چې په دغه کور باندې ودن وتل په حجره باندې چې وی قتل په دغه بستره د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک کې حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنه مبارک پروت دی. نو دغه کفارو د علی شیر خدا رضی الله عنه مبارک نه پوښتنه وکړه چې علی نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک څه شو؟ حضرت علی شیر خدا رضی الله عنه مبارک ورته فرمایل چې نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک باندې الله عالم دی چې هغه چرته تللی دی، ما ته پته نشته. کفارو حضرت علی شیر خدا رضی الله عنه مبارک ته څه ونه ویل، دوی چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک په تلاش کې روان شول. په لاره باندې څه کېږي چې یار غار حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک هغه عشق او محبت ته ګوره. کتابونه لیکي چې دی مبارک په د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک کله مخې ته راغی، کله به شا ته راغی، کله به ښي طرف ته راغی، کله به ګس طرف ته راغی. نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک ته پوښتنه کوي چې ای ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارکه ته دغه عمل ولې کوې؟ څه وجه ده؟ یار غار حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک ورته فرمایي چې یا آقا یا مولا فداک ابي و امي یا رسول الله، اے نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک زما مور او پلار دې په تا قربان شي. کله چې زه مخې ته لاړ شم یو لمحې دپاره زما له سوچ راشي چې هسې نه په نبي علیه الصلاۃ والسلام مبارک باندې ګزار د شا طرفه وشي، د شا ته راشم چې دا ګزار کېږي چې زما باندې وشي نبي علیه الصلاۃ والسلام مبارک ته نقصان ورسېږي. کله چې زه شا ته راشم زما یو لمحې ته چې دی دا سوچ راشي چې هسې نه په نبي علیه الصلاۃ والسلام مبارک باندې ګزار د ښي طرف ته راشي، نو نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک زه ښي طرف ته راشم او کله چې ښي طرف ته راشم زما یو لمحې دپاره سوچ راشي چې هسې نه په نبي علیه الصلاۃ والسلام مبارک باندې ګزار د ګس طرف ته راشي، نو زه ګس طرف ته لاړ شم. دا د مبارک عشق و، دا د مبارک مینه وه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک باندې خپل ځان او خپل مال او اولاد قربان کړی. تفسیر نعیمي لیکي چې دوی په دغه شان سفر باندې روان دي. کله چې سناسه سفر یې وکړو غار ثور طرف ته، نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک په خپل اوږه باندې راواغستلو او حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک سوچ ته ګوره، د هغه ذهن ته ګوره، هغه مبارک په دغه ځمکه باندې مکمل خپه نه لګوله بلکې هغه دغه مزل په پنجو باندې کولو. څه وجه وه؟ وجه دا وه چې کله به ته په دغه پنجه باندې قدم واغستو نو هغه پنجه به تاو کړه چې د دغه پنجې هغه ناپ هغه پل دلته پاتې نه شي چې دغه کوم وروستو خلک پسې روان دي چې دوی دغه قدمونه ونه پېژني او دوی پسې دغه ځای ته رانه شي. نو همدغه رنګې د سفر کولو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک کې هغه غار ثور ته ورسولو چې کتابونه لیکي چې دغه غار ثور د مکې مکرمې نه 15 میله چې دی لرې دی. کله چې دوی غار ثور ته ورسېدل په دغه وخت کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک ته فرمایي چې یا نبی الله زه به دغه غار ثور ته وخیږم او وګورم چې په دې کې څه زهریله څیز نه وي او دغه غار ثور به صفا کړم. نو همدغه رنګې وشول. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک دغه غار ثور ته وختل او دی تمام صفا کړو او هغې نه وروسته په دغه غار ثور کې یو څو سروي وو، دغه سروو کې خپل صادر وشلولو او هغه صادر نه یو څو ټوکړې کېښودې حتی چې دغه صادر ختم شو خو په دغه سروو کې یو سروی پاتې شو. عجیبه واقعه ده، ډېره د خوند نه ډکه ده، ډېر د عشق او د محبت نه ډکه ده. کله چې دغه یو سروی پاتې شو هغې نه وروستو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک غار ثور ته راوخېژولو او د مبارک د دغه یوې خپې کټه ګوته په دغه سروي کې کېښوه او بله خپې چې نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک ته خوره کړه او نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک د ده په پتون مبارک باندې خپل سر مبارک خپل رخسار مبارک کېښودلو. نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک آرام فرما شو. په دغه وخت کې په دغه سوړو کې یو منګور دی هغه پټ شوی دی. هغه منګور کله یو سروي ته راشي چې وګوري چې کپړه پرته و مخه مې بند و، هغه بل سروي ته راشي، هغه بل سروي ته، حتی چې تمام سروي وکتل
کله چې دغه سروي ته راورسېدلو چې په کوم سروي باندې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک دغه خپله کټه ګوته ایښې وه، نو دغه منګور دغه ګوتې له ټک ورکړو، دغه زهر یې راپرېښودل. په دغه وخت کې د دغه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک دغه زهر په برداشت کې د برداشت کولو، خو دغه مار دغه منګور ټکونه ورکوي، حتی کې چې د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک د سترګو نه بې اختیاره اوښکې روانې شوې، دغه زهر چې ډېر زیات شول او دغه اوښکې د نبي علیه صلات وسلام مبارک په ودحا مخ باندې راوغورځېدلې. نبي علیه صلات وسلام مبارک په دغه اوښکو سره را بیدار شو، پوښتنه کوي چې ای ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارکه څه وجه ده چې ستا د سترګو نه اوښکې روانې دي؟ نو دی مبارک ورته فرمایي چې په دغه سروي کې یو زهریله څیز دی چې هغه ماته وختي راایسي ټک راکوي، خو لیکن د هغه زهر زیات شول او زما د سترګو نه بې اختیاره اوښکې روانې شوې. دغه عشق دی، دا محبت دی چې د خپل یار دپاره د خپل محبوب دپاره هغه هغه ټکونه د منګور برداشت کوي. نبي علیه صلات وسلام مبارک هغه نبی دی چې الٰه العالمین د هر یو څیز معجزه ګرځولی دی. نبی علیه صلات وسلام مبارک خپل لعاب مبارک راواغستل او دا په دغه کټه ګوته چې کوم ځای باندې منګور ټک ورکړی په دغه ځای باندې دغه لعاب مبارک کېښودل او د مبارک ته الٰه العالمین شفا ورکړله. دوی همدغه رنګې دغه په غار ثور کې دغه سلسله روانه ده، حتی چې دوی 3 ورځې تېرې کړې علما کرام لیکي، او دوی ته به دغه خوراک چې دی د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک یو غلام و چې هغه به څاروي دغه غره ته راوستل او سرول به، نو هغه به ورته په ماښام کې د خوراک دپاره او څښاک دپاره سامان نه وړو. دوی همدغه رنګې دغه وخت تېروي، خو هلته کوم چې کفار مکه وو هغوی خواره شوي دي چې نبي علیه صلات وسلام مبارک کم طرف ته لاړو او هغه موږ پیدا کو. په دغه وخت کې د امیه بن خلف چې کومه ټولګی وه کومه ډله وه هغوی دغه غار ثور طرف ته راغلل. کله چې راغلل ویې کتل په دغه ځای کې دغه غڼې راغله او په دغه غار ثور باندې چې دی جاله واچوله، کونتره راغله هغې په دغه غار ثور کې چې دی انډې وکړې. چې کله امیه بن خلف په دغه ټولګي کې یو کس اواز وکړو چې دغه بره غار ثور یعنی کوم غار چې دا به وګورو چې په دې کې نه وي، نو په دغه وخت کې کتابونه لیکي چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک بېقراره شولو او الٰه العالمین دغه آیات په نبي علیه صلات وسلام مبارک باندې نازل کړو، ثانی اثنین اذ هما فی الغار اذ یقولو، چې د دوی دغه کسان چې دی په دغه غار کې و چې هغې نه یو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک مراد دی او یو نبي علیه صلات وسلام مبارک دی. و الٰه العالمین ورته فرمایي چې ای نبي علیه صلات وسلام مبارکه ته دغه خپل محبوب ته دغه خپل یار غار ته وفرمایه اذ یقول لصاحبه، ای نبي علیه صلات وسلام مبارکه ته خپل دغه صاحب ته وفرمایه لا تحزن ته مه یارېږه ان الله معنا، بېشکه الٰه العالمین مونږ سره دی. نو په دغه وخت کې دغه آیات نزول شلو. نو چې کله امیه بن خلف ته دغه خپل فوجي دا خبره وکړه چې په دغه غار کې به وګورو، نو امیه بن خلف چې وکتل چې په دغه غار باندې دغه غڼې هغه جال اچول شوې وه او په دغه غار کې د کونترو انډې وې، نو امیه بن خلف وایي چې کله نبي علیه صلات وسلام مبارک پیدا شو د هغې نه مخکې، یعنی د نبي علیه صلات وسلام مبارک د پیدایش نه مخکې ما دغه غار کتلی و چې په دې باندې د دغه غڼې دغه جال پروت و، که چېرته نبي علیه صلات وسلام مبارک دغه غار ته داخل شوی وی نو دغه جال به ختم شوی دا او مات شوی دا به شلېدلی وی. نو په دغه ځای کې نه دی ګرانو کتونکو، دا د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک هغه مینه محبت و چې نبی علیه صلات وسلام مبارک سره یې کړی و او د دغه آیات شان نزول و چې دغه واقعه تفسیر نعیمي په جلد نمبر 10 کې رانقل کړی دی چې د دغه آیات لاندې شان نزول لیکلی دی. د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک ډېر مناقب دي، الٰه العالمین ورله ډېر کمالات او کرامات ورکړي وو، خو لیکن په دغه یو خبره باندې اکتفا کولو غواړم. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.